د انرژۍ تولید د افغانستان د اقتصادي ودې او پراختیا لپاره یو مهم عنصر دی. د انرژۍ سکتور یوه مهمه برخه ګاز جوړوي چې په کور دننه یې پراخه سرچینې موجودې دي. افغانستان د اړتیا وړ ګاز ډیری برخه له ګاونډیو او سیمه هیوادونو څخه واردوي، په داسې حال کې چې د هیواد په دننه کې د ګازو زیرمو استخراج لپاره ښه زمینه برابره شوې ده. د نورو سکتورونو ترڅنګ د ګازو تولید په برخه کې د ځان بسیاینې نشتوالی زموږ د هیواد د اقتصادي پرمختګ پر وړاندې ننګونه ده. له همدې امله اسلامي امارت په دې برخه کې د کورنیو او بهرنیو پانګوالو د جلب او جذب او د پانګونې لپاره د اسانتیاو برابرولو په تړاو جدي هڅې پیل کړي دي. په همدې لړ کې د روان مریض کال د میزان میاشتې په 19مه نیټه د کانونو او پټرولیم وزارت او ازبکستاني کمپنۍ ترمنځ د محترم ملا عبدالغني برادر اخوند په حضور کې د شاوخوا $1 میلیارډ په پانګونې سره د توتي میدان ګازو د اکتشاف او استخراج 10 کلن تړون لاسلیک شو. د دغه تړون له مخې قراردادي کمپنۍ په لومړي کال 100 میلیون او د 10 کلونو په جریان کې $1 میلیارډ پانګونه کوي چې له استخراج شوو ګاز څخه په لومړیو 2 کلونو کې 100 میګاواټه ګازي برېښنا هم تولیدوي. د فاریاب ولایت د توتي میدان ګازو زیرمې شاوخوا 7000 کیلومتره مربع مساحت لري چې د استخراج په پیل سره به تر ډیره حده د هیواد د ګازو اړتیاوې پوره او زرګونو هیوادوالو ته به په مستقیم او غیر مستقیم ډول د کار زمینه هم برابره کړي. د یادونې وړ ده چې د انرژۍ په سکتور کې پانګونه له دولت څخه دولت ته د تړونونو پر ورکړې، خصوصي او عامه مشارکت او د مستقیمې پانګونې له لارې ترسره کیږي. جوړې بدې شاړې کړم ښایسته به دې سوچن